السلام عليكم. ګڼو کتونکو، یو ډېره ضروري مسله د اولس مسله د سرشیر کومه ومین دی ستاس بیا تر اخیره وا هم ری او د سرشیر بیا هم کوي و تاسو ته به معلومه یو ډېره خلکو تر مخه دا مجلس تر سوی چې له دا ډېره وخته زموږ د ژوب او د شیرانیس کوم پاسپورټ دفتر دی، په دې کې د ډېرو خلکو پاسپورټونه نه راځي او پساو دي. کم چا سي نارمل پاسپورټ جمع کړی دی چې د هغه کوم سي ټیم دی هغه تر هغه دوید بې میاشتې اغوښتي دي او پاسپورټ اوس هم نشته. د دې سره د خلکو چې کومې ویزې دي هغه ختماږي او کوم چې چا هغه ټپه والي شپږ میاشتې هغه هم ختمې شوي دي. بېشمارو کسانو دغه د ټپې ټیم او ویزې چې دي آلرېډي ختمې شوي دي. له دې سره د ډېرو احجانو پاسپورټونه هم په ساو دي چې تر اوسه یې یو پته او درک نشته. بیا ماله په دې هکله یو څه کسان راغلي دي، بیا چې زه ورسره تللی یم، بیا چې ما خپل معلومات کړي دي، نو کم خلکو چې نارمل جمع کړي دي د هغو تر اوسه پر هغو پاسپورټو باندې چې ما په اسلام آباد کې معلومات کړي دي نه پرنټ شوي دي، نه ور اخیستي دي، نه رالژلي دي، هغه تر اوسه دغسې پراته دي. نو له دغې څخه معلومات ډېر سي په دا لنډو شپو کې یا په څه نږدې وخت کې د راتلو هم یو امکان نشته. بیا چې ما له دې معلومات وکړي چې دا وجه څه له نه راځي، نه د حجانو پاسپورټونه، نه دغه دوی بالا ځخه دغه یایي چې کوم د پاسپورټ کوم کاغذ دی ها کاغذ ختم دی، دا به له باره ملک راځي، نو دا څه مشکلات و د انتخاباتو اها و دا و. خو لیکن چې کومو خلکو ارجنټ جمع کړي دي دغو خلکو هغه یو لس شل شپې لیټ خو راځي، نو اوس هلته بیا کاغذ شته او دلته بیا کاغذ نشته. اوس پرون دم زه ورغلم د روب په آفیس کې، ما له دوی سره معلومات وکړه، خبره مو وکړه. دوی هم دا راته وویل چې د دو پاسپورټو په نږدې وخت کې د راتللو یو امکان نشته او زموږ په وس کې هیڅ هم نشته. یقیني خبره چې د دوی په وس کې هیڅ هم نه و، خو دغه یو خبره باید وایي چې دوی خلک له دې منع کړي وایي چې تاسې نارمل مه جمع کوئ، نارمل نه راځي ارجنټ، نو که هر څوری مجبوري وو هغه به پر ځان باندې دا یو دوه درې زره روپۍ نورې بوج کړي وي. اوس د هغې وجه داخه چې د خلکو ویزې ختماږي. اول خبره خو دا ده چې دلته تر حد زیاته غربت دی، په دې ملک کې نه روزګار شته، نه کاروبار شته، نه زمینداري شته، نه نوکري شته. دا خلک خاص کر زموږ عزیزان، دا زموږ په نږدې کت کې کوم خلک دي، دی په بې پارم په ډېر کم عمر کې کیل یې لکړی، تعلیم یې لکړی، کور یې لکړی، کلی یې لکړی، هر څه یې لکړی، په مزرۍ پسې تللي دي خو له مجبورۍ به تللي. بیا دغه بې درده ملک باید وایي چې و دو خلکو ته کم از کم دوی شکریا ادا کړی وای، دا ټیکټ کس دوی ورکړی وای، او پاکستان دوی چلار د اورسیز په پیسو باندې، نو هغه هم د پلار توبه ده په پیسو باندې پاسپورټ و موږ ته اوس په میاشتو نه میلاوړ، پر موږ باندې هغه د بار مزدرۍ هغه د رایې هم پراودرولي. په دا هکله بیا ما سې هغه کوم کوششونه کړي دي، نو فلحال خو یو حال نه دی وتلی. بیا ما فارونه ډاکټر نواز صاحب سره په خپله خبره وکړه. ډاکټر صاحب ته ما وویل نواز زموږ د شیرانی اوس را ایم پی ای دی، ما له دغ سره خبره وکړه، دغ ته ما دا مسله بیان کړه. نو د ډېر په همت باندې د راته وویل چې انشاءالله ما هغه د دفتر ځای اډرس ور وښوول چې زه به سبا سبا ورځم، که خدای کول ته به له ډي جي سره ووینم. داسې ما د قادر صاحب پورې دا پیغام رسولی دی، د ورور ته مو ویل دي. نور هم چې په چا کار دي، زموږ هغه کوشش روان دی هره دروازه ټکوو دا خلکو دپاره. عرض دا دی که په تاس کې هم په دې یو سړی کردار ادا کولی سي، نو دا د غریبانو دپاره، دا خپلو خلکو دپاره، د دې دپاره یو غږ پورته کوي. زموږ خو مسله دغه ده چې کله انتخابات وي بیا څلوښت غم خواران وي، او چې بیا داسې وخت راسي بیا زموږ د پوښتلو سړی نه وي. نو زه تاسو ته دغه خواست کوم چې تاسو هم خپل کردار ادا کړئ، دغه آواز راپورته کړئ، دا ویډیو د سره شیر کړئ. خدا نه خواسته که دا وي اټرانو ته ناست دا نشو کې مست افسران که خدای چیرې په اوښکې راوستل او له دوی سره دا احساس پیدا سو، دغه زموږ پاسپورټونه د حجانو د مزدورانو دا خلکو هغه دا راولږل. زه اخر په اردو کې له دوی سره خل افسرانو زه په خپله درخواست کوم ڈی جی صاحب اور بقائے تمام افسر، آپ سے پرزور افیلی کہ آپ جو ریجن جس میں شیرانی جو کی تمام پاسپورٹ جلد سے جلد جاری کرے. ان میں تقریباً چار مہینے سے جو نارمل پاسپورٹ ہے وہ ابھی تک نہیں آئے، ان میں تقریباً 500-600 سے زیادہ پاسپورٹ حجوں کی ہے وہ بھی نہیں آئے. آپ کو پتہ ہے کہ یہاں بے حد غربت ہے، اس غربت کی وجہ سے ہمارے جوان دبئی اور سعودی عرب میں مزدوری کے لیے جاتے ہیں. اب ان کی جو 6 مہینہ
سٹیم کا ٹپا ہے وہ بھی ختم ہو رہا ہے، ان کی ویزے بھی ختم ہو رہے، اور آپ لوگوں کو بھی شاید پتا ہوگا کہ اس ٹائم پاکستان کا ویزا بھی بند ہے، تو لہٰذا ان لوگوں کی جو گھروں کی جو روزی آ رہی تھی، جس یہ لوگ اپنے گھر کی چولہا چلا رہے تھے، وہ بھی بند ہو رہے. آپ لوگ کم از کم اگر اوورسیز پاکستانی اور ان مزدوروں کے ساتھ اور کچھ نہیں کر سکتے ہو، جو ان کے اپنی پاسپورٹ ہیں، جن لوگوں نے پیس جمع کیا، وہ تو آپ بر وقت جاری کرو. جب آپ بعد میں جاری کریں گے، ان لوگوں کی ویزا ختم ہو جائیں گے، ان لوگوں کی یہ راستہ بند ہو جائے گا، تو پھر کیا فائدہ ہے؟ اور ہمارا امید ہے کہ آپ اس پہ جلد سے جلد ایکشن لیں گے، اور جتنے رکے ہوئے پاسپورٹ ہیں وہ جلد جاری کریں گے. مہربانی، شکریہ. یو بل ویڈیو ضروری دس